السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. امید دی چې ښه به یې وئ، روغ جوړ به یو، د ژوند نه به خوند او مزې اخلئ. ملګرو، نن زموږ د MS وړ کلاس نمبر 28 دی، یعنې اتیشتم کلاس دی. موږ به په ننني کلاس کې د فوټ نوټ او اینډ نوټ باره کې خبره کوو چې فوټ نوټ به موږ څنګه یوز کوو او اینډ نوټ. بل به د دې په اډوانټیج باندې خبره کوو چې د دې فایدې څه دي. نو د هغه دپاره به مونږ راشو، خپل MS وړ به اوپن کړو. مونږ ریفرنس ته راغلي وو. تیر کلاس کې مونږ د ټیبل اف کنټینټ باره کې خبره کړې وه چې ټیبل اف کنټینټ څه ته وایي. نن زمونږ چې کوم کلاس دی هغه د فوټ نوټ باره کې دی چې فوټ نوټ او اینډ نوټ به مونږ څنګه یوز کوو، د دې فایده څه ده. ټولو نه فسټ به زه راشم، دلته به څه پیراګراف راولم، د هغه فارموله به زه ولیکم. دا ما یو 4 پیراګراف راوسته خپل سکرین له. اوس فوټ نوټ څه ته وایي او اینډ نوټ څه ته وایي. فوټ نوټ دې ته وایي چې مونږ یو لیټر دی او هغه مینینګ ورته مونږ لیکل غواړو. څنګه چې مونږ په بوک کې په پنسل یا فین باندې مونږ یو ټکي ته د هغه معنی لیکو، همدغه شان د فوټ نوټ او د اینډ نوټ کار دی. خو د فوټ نوټ څه ته وایي او اینډ نوټ څه ته وایي. فوټ نوټ هغه ته وایي چې د هغه کوم لیکل ورته مونږ وکړو هغه به زموږ سره د پیج په لاست کې شو کېږي. اینډ نوټ به که زموږ سره په کوم ځای کې شو کېږي، اینډ نوټ به زموږ سره چې کوم ځای کې لیکل ختم شوي وي په هغه ځای کې به شو کېږي. بل به پکې فرق څه وي؟ بل به پکې فرق دا وي چې زموږ سره به فوټ نوټ په ډیجټس کې وي، کوم چې 1 2 3. اینډ نوټ به زموږ سره په رومن هندسو کې وي. اوس کوم لفظ ته موږ معنی لیکل غواړو یا فوټ نوټ ورته انټر کول غواړو، زه غواړم چې د ګیلري ته زه فوټ نوټ انټر کړم، نو په دې باندې به زه کلیک وکړم، بیا به راشم انسرټ فوټ نوټ باندې به کلیک وکړم. کله چې زه کلیک وکړم نو زموږ سره به داسې یو لاین به زموږ سره کریټ شي او د هغه خواته به دا ډش چې کوم دی بلینکینګ شروع کی. بیا اوس زه دلته څه لیکل غواړم، د هغه ټکي معنی لیکل غواړم یا ورته بل داسې څه لیکل غواړم، هغه به زه دلته ولیکم. دلته زموږ سره ګیلري و، نو دلته به زه اوس مثال کې فکچر ولیکم، فکچرز به زه ولیکم. اوس که موږ راشو او دلته وګورو نو تاسو ته به په نظر راځي. زه به دا لږ زوم کم چې تاسو ته ښه په نظر راشي. که تاسو د ګیلري ته وګورئ نو دلته به زموږ سره ایک لیکل شوی وي، او بیا که دې ته موږ وګورو دې له څنګه دا کرسر راوړو نو اټومیټیکلی به هغه کم معنی چې ورته مونږ لیکلی یا کم ورډ ورته مونږ لیکلی وي هغه به زموږ سره په سکرین ډسپلی شي. که زه دا کرسر داسې بوزم نو هغه کم پکچر چې ما لیکلی وي هغه به زموږ سره هایډ شي. که زه دا کرسر دې سته راوړم نو زموږ سره به هغه شو شي. بیا په سیکنډ نمبر زموږ سره اینډ نوټ راځي. اینډ نوټ دپاره به زه راشم او په انسرټ اینډ نوټ باندې به کلیک وکړم. کله چې زه په انسرټ اینډ نوټ باندې کلیک وکړم نو اټومیټیکلی به زموږ سره ایزي کې بلینکینګ شروع کی. خو کوم فوټ نوټ چې موږ ورکړی و هغه د پیج په لاست کې و، او دا چې کوم دی زموږ سره کوم ځای کې پیراګرافس ختم شوي وي د هغه ځای نه به اینډ نوټ شروع کیږي. اوس دلته موږ ډاکومنټ سلیکټ کړی دی نو زه به دلته فایلز به زه ولیکم.
دا چې زه کله ولیکم نو دا به اتوماتیکلی زموږ سره په دې کې سیو شي. کله چې زه ډاکومنټس لا کرسر راوړم نو اتوماتیکلی به زموږ سره هغه شو کیږي. بیا زموږ سره راځي نیکسټ فوټ نوټ. که دې باندې مونږ کلیک وکړو نو زموږ سره به په فرست نمبر باندې نیکسټ فوټ نوټ، په سیکنډ نمبر باندې به پریویس فوټ نوټ، په تھرډ نمبر باندې نیکسټ ان نوټ او په فورث نمبر باندې پریویس ان نوټ راځي. نیکسټ فوټ نوټ څه ته وایي؟ مثال کې تا په پیج کې 15 فوټ نوټ لیکلی دي، ته غواړې چې زه نیکسټ ډایرکټ راواړم چې په دې پسې زموږ سره کم یو دی، نو تاسو به راشئ او په نیکسټ فوټ نوټ به کلیک وکړئ. یا تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړی دی، مخکې تللی وي، تاسو غواړئ چې پریویس زموږ سره په دې پسې کم یو دی، هغه ته زه اکسس کول غواړم، نو پریویس فوټ نوټ باندې به کلیک وکړئ. دغه شان فوټ ان نوټ دی، ان نوټ باندې به تاسو کلیک کوئ، پریویس ته تاسو ځئ نو په پریویس ان نوټ باندې به کلیک وکړئ. بیا زموږ سره راځي شو نوټس. کله چې تاسو په دې باندې کلیک وکړئ تاسو سره به داسې یو ډایلاګ باکس اوپن شي. بیا به دلته درکړي وي تاسو ته چې do you want to view footnote area یا view endnote area. تاسو له به درکړي وي که تاسو فوټنوټ ایریا کولول غواړئ، راړول غواړئ، که تاسو endnote ایریا راړول غواړئ. نو زه به فوټنوټ ایریا باندې چې زه څنګه کلیک وکم او اوکې کم، اتوماتیکلی به دا زموږ سره فوټنوټ ایریا ته لاړ شي. دغه شان که زه په endnote باندې کلیک وکم او بیا راشم اوکې کم، تاسو ته به په نظر راځي دا بلینکینګ به شروع کی. نو دا وه زموږ سره نننۍ ویډیو. امید لرم چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي د ملګرو سره ضرور شیر کړئ. که تر اوسه پورې تاسو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو لاړ شئ او د یوټیوب چینل ضرور سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو پورې ما بلال احمد له راکړه اجازه. د لوی الله په لوی امان.